داسې کاري چې په یو کلي کې ګل رحمان نومې سړی اوسېږي. ګل رحمان یو غریب سړی وي او د هغه کار ځنګل کې لرګي راماتولي. دی روزانه ځنګل ته راځي او هغه ونې راماتوي کومې چې بې ځایه وي. چې کله ګل رحمان ونه راماته کی نو د هغې نه ځان له خشاک بیل کی او بیا یې په ګاډۍ کې واچوي. دې دپاره ګل رحمان ځان له اس په ګاډۍ ساتلی وي او په هغې کې خشاک وړي او دی بیا دا خشاک په بازار کې خرڅوي. ګل رحمان چې د ځنګل نه خشاک راوچلی نو دی کور ته راشي. دی پکې کور ته هم څه خشاک راوړي ولې چې خشاک د ده خپل استعمال کې هم وي. دی چې خشاک وغورځوي نو مور له راشي او ورته وایي مورې د خیره خشاک خو مې درله راوړو که نور څه پکار نو هغه هم راته ووایه شابه بیا زه ځم بازار ته. دا ولې زویه تا خو ډېر لږ خشاک راوړو په دې خو زمونږ کار نه کیږي ولې ته به بازار ته څه وړې. مورې تبر مې کمزورې دی ډېره کټایي پې نشم کولی هسې نه مات شي راته هغه بقایا ونه هلته پرته ده سهار له به ترې نور خشاک راوچلوم او دا خو مې ته کور ته لږ شان خشاک را دننه کو باقي خشاک خو ګاډۍ کې پروت دی هغه اوس وړم چې خرڅ کم. ګل رحمانه خشاک خو دې راوړو خو چې هغه خرڅ کي نو بیا ځان سره کور ته راشن هم راوړه اوړه او غوړي ختم شوي دي. ټیک ده ښځې چې راځم ځان سره به سودا راوړم اوس زه ځم کیدی شي ناوخته راشم. ګل رحمان ډېر غریبي او دی هم په دې خشاک خپل کور چلی او په هغې وخت تیروي. په دغه کلي کې اشرف نومې سړی هم اوسېږي د هغه د کریانۍ دوکاني او دی ډېر چوتیا او چالاکه انساني. څنګه چل دی باچا کار مرد څنګه دی چوټي دې کړه که ناسې راغلي. نه یاره چوټي کم ځای ده دا خو مې دلته مال راوړو نو ما وې راشه چې تا ته راښکاره شم لکه چیب هم درنه وڅکم. یاره چی خو در باندې نشم څکلی ولې چې دلته نږدې هوټل نشته او ما سره د چیو پخولو سیسټم نشته نو بس په دې رانه خفه کېږه مه. زه هېڅ خبره نه ده مړه د چیو انتظام ما سره ملته نه وي خو چې مېلمه مې راشي نو زه یې هوټل ته بوځم او چای پې وڅکم. دی دا خبرې کوي چې دی کې هلته ګل رحمان راشي او هغه ګاډۍ کې خشاک را په مخه کړي وي. ګل رحمان نه خشاک خرڅ نشي نو دی هغه خشاک دلته راوړي. السلام علیکم اشرفه څنګه چل دی؟ خیر دی ګل رحمانه دا ولې تا خو ګاډۍ دلته راوسته جوړې سودا ډېره وړې. او یره سودا خو به وړم خو زما نه خشاک خرڅ نشو نو ما وی چې دا خشاک واخلي او دې کې راله سودا راکړي. نه نو زه به په خشاک څه وکم ماله خو نغدې پکار دي نغدې راکه چې سودا درکم. یره والله اشرفه دا خشاک د ډېرو پیسو دی خو تاله به ښه درکم او څه به پکې سودا راکړي کور کې راشن ختم شوی دی او کار نن سبا لږ خراب دی. داسې کار دی ګل رحمانه چې زما خشاک پکارېږي نه ورشه دغلته د کبابو کړۍ لګېدلې دي هغې له یې ورکه یا یې په بل چا خرڅ که او ماله پیسې راکه چې سودا درکم. ښځه داسې وکړه اشرفه چې کره سودا راکه زما ټوله د 3,000 روپو سودا ده بس چې کله خشاک خرڅ کم نو تاله به پیسې درکم. اشرف چې د قرض واوري نو ګل رحمان ته وایي ښځه په خشاک کې به دله سودا درکم خو خشاک چې د څومره دی ټول به راکې بس سودا پکې ویسه. یاره اشرفه دا خشاک خو د ډېرو پیسو دی خو زه چې څنګه ستا خوښی دا خشاک درته غورځوم ته سودا تیاره که. بیا ګل رحمان ولګي او اشرف ته هغه خشاک وغورځوي او سودا ترې پکې واخلي. ګل رحمان چې د هلته نه لاړ شي نو اشرف ته دا ملګری وایي بچې سړی خو دې پاو کې وو ظالمه دا خو د 5,000 روپو خشاک دی. دا خو به منې که نه باچا موږ له چې داسې ضرورتمنده راشي نو بیا ورله سټ ماتو دا خشاک به اوس زه په کبابو والا ښه ګران خرڅ کم.
په دغه کلی کې یو خان هم اوسیږي کم چې غټ غونډۍ او دا ځنګلات ټول د قبضه کړي وي ولې چې د ده په دې کلي کې بدماشي وي دغه ټیم د خان له یو چمچه راشي او هغه ورته وایي جی خان تاسو زه راغوښتم او ما وی چې داغه کس معلومات دی وکړو کنه د ځنګل نه چې ونې ماتوي دا څوک دی او دی بې تپوسه دا ونې ولې ماتوي خان د هغه نوم ګلرحمان دی دی خو د ډېر وخت نه دا ونې راماتوي او په بازار کې خشاک خرڅوي نو ولې دته پته نشته څه چې دا ځنګلات اوس زما دي چې څوک د دې نه ونې ماتوي هغه به ماله د دې پیسې راکوي د مفتو خشاک اوس نشته خان دا خو ټول کلی ته پته ده چې دا ځنګلات اوس تاسو دي خو دی بیا هم راځي او ونې ماتوي ښه بس بیا داسې وکې چې 2 کسان ورپسې لاړ شي او دی ښه په رضا پویه کې چې نور دی ځنګل نه خشاک نه وړي او کوړیم نو د هغې به ماله پیسې راکوي کو په رضا پوی نه شو نو بیا یې په سخته پویه کې ټیک ده خان چې څنګه ستاسو خوښه یي په سبا بیا ګلرحمن راغلی وي او هغه بقایا ونه ماتوي او خشاک تیزان له وباسي دی لګیای تبر وخی چې دی کې په د خان هغه چمچه راشي یا لکه ته دلته دا ونې ولې راماتې ولې تا ته پته نشته څه چې دا ځنګلات د چا دي ولې روره مسله څه ده زه خو دلته د ډېر وخت نه ونې راماتوم او خشاک خرڅوم ځنګل د چا میراث خو نه دی روره دا ځنګل د خان دی او د هغه د اجازت نه بغیر دلته ونې راماتولو باندې پابندي ده او که ته بیا هم ونې راماتې نو د هغې به خان له پیسې ورکې نه روره زه ورله د کم ځای نه پیسې ورکم زما خو د خشاک کار هم خراب دی مارکیټ ولاړ دی نو خان له به د کم ځای نه پیسې ورکم هلکه موږ در سره ډېرې کیسې نه کوو خو صرف دې خبرې له راغلي یو چې ته به دلته نورې ونې نه ماتې دا د خان اډر دی خو بیا هم دلته ولیدې نو ګورې ښه به درله نه ولې به نه راماتوم وروره دا خو بدماشي شوه دا خو زما کار روزګار دی ولې پرېږدم دا سرکاري ځنګل دی او په دې د ټول کلي حق دی خلکه ته په خبره نه پوهېږې ودرېږه ستا سر وداغم د خان چمچې ولګي او ګلرحمن ښه وغوربئ ولې چې ګلرحمن هغې سره بحث وکړي بیا د شپې ګلرحمن کور کې مور او ښځې سره ناست دي نو مور ورته وایي یزویا ته خو یې ډېر زیات واخلې د دې ظالمانو په تا زړه نه خوږېدو مور چې انسان ظالم شي نو هغه به په چا څنګه زړه خفه کي د کلي خان یو غټ غونډه دی څوک هم د هغه مخې ته ودرېدی نه شي ولې چې د هغه یو بدماشي ده نو ګلرحمانه چې ته د ځنګل نه ونې نه راماتې نو ته به څه کې او نه تا سره دومره وسایل شته چې بل څه کار پې شروع کړي څه ووایم ښځې خو اوس راته یو بل ځای معلوم دی هغه د نیر غاړه ده هلته هم بې ځایه ونې دي بس هغه به راماتوم خو مسله دا ده چې هغه ونې ډېرې سختې دي او په هغې زما تبر کار نه کوي ماله نوې تبر په کار دی بس ګلرحمانه داسې وکړه چې لاړ شه مارکیټ ته او ځان له بل تبر واخله دا یو تبر به م ورکړي او څه پیسې به م درنه واخلي ما سره پیسې کم دي ښځې خو ما سره پیسې وي نو دا تبر به ما پخوا بدل کړی و خو زه به مارکیټ ته لاړ شم هغه لوار له او څه مینت زاري به ورته وکړم بیا چې سار شي نو ګلرحمن خپل تبر را په مخه کړی وي او دی راشي لوار لا څوک چې تبرونه جوړوي سلام علیکم وروره تبرونه در سره نوې شته که نه او ولې نشته یو نمبر سټاک را سره پروت دی وایه څو پکار دی وروره زما خو یو تبر پکار دی خو ما سره دې وخت کې پیسې نشته او دا خپل تبر را سره دی زه ویم چې دا پکې واخلي او بقایه پیسې به قرض شي وروره ستا دا تبر خو بیخي ختم دی دا خو زما کار نه کوي خو بیا به هم درنه زه حساب کم خو بقایه پیسې به نغدې راکې د قرضو قاطع نه کوم رور مې زه د ځنګل نه ونې راماتوم او خشاک خرڅوم ته ماله تبر راکه چې زه څنګه خشاک خرڅ کم نو تاله به پیسې درکم خفه کېږه مه یاره کو پیسې راکې چې تبر درکم او که پیسې در سره نه نو ګیر بدلوه ماله ټایم مه خرابوه دا سړی ګلرحمن ته انکاري شي نو ګلرحمن ته روان شي او مغه خپل تبر ځان سره یوسي
ګل رحمان چې دغه تبر والا نه واپس رواني نو دغه ټیم دله مخې لا یو بابا ورشي نو هغه ورته وایي ګل رحمانه چرته روانې زه خو تا پسې ګرځېدم دا ته چرته ګرځې خیر شه بابا ما خو دا تبر بدلو هغې له راغلی وم ولې څه اوسه او کنه مړه د خان په ځنګل کې یو زوړ کوی دی د هغې د پاسه یو ونه ده او د هغه ونې نه سرانګې وخل دي ما وی چې لاړ شي او هغه سرانګې ته ووخې نه بابا ځنګل ته خو نشم تللی د خان کسانو سره مې بله ورځ په دې جنګ کړی دی هغې وی دا د خان ځنګل دی او دلته به ونې نه وخې ما د خان نه تپوس کړی دی هغه وی ودې وخې دغه ونه ورشه که ټوله ونه وخله شي نو هغه ووخه کنې تشې سرانګې ته ووخه بیا چې هغه کوی چالو شي ټول د پاڼو ډک دی د کلي دا خلک بتې اوبه چلی نو تا ته به دعاګانې کوي زه ټیک ده بابا زه خو نه تلم خو چې ته وې نو سار له به لاړ شم ګل رحمان خپل تبر بدل نکي خو د ونې د وخلو یو کار ورته میلو شي بیا په څار له وریځي او د باران امکاني نو ګل رحمان راغلی وي هغه ځنګل ته او د کوهي د پاسه چې کومه ونه یي د هغې نه سرانګې وخي دې بلا سات لګیا یې تبر وخي نو ناخطایۍ کې ته تبر هغه کوهي ته وغورځېږي زه د خیره داسه وشو تبر خو لاړو کوهي ته اوس به دې سره څه کوم ګل رحمان چې لاندې کوهي کې وګوري نو هغه کوهي ډېر ډوبي او په هغې کې څه ښکاري هم نه ولې چې په هغې کې ګند دي دا تبر خو څه وویم که اوس ماله په لاس راشي دې کوهي ته خو د کوزېدو انتظام هم نشته دغه یو تبر را سره د هغې نه م خلاص شوم دا خو راته د ښې نه بده جوړه شوه اوس به زه کوم څه ګل رحمان ډیر زیات پریشان شي او اوس ورله چل نه ورځي چې څه وکم ګرانو کتونکو اوس به ګل رحمان څه کوي دا به ګورو بل اپیسوډ کې هغې پورې موږ سره اوسئ ډیره مننه